السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. په نننۍ ویډیو کې به زه تاسو ته د 14 اگست په باره کې یو داسې تصویر جوړوم ان شاء الله چې تاسو به ترې نه ښه خوندونه والي. که چېرې تاسو هم داسې تصویر جوړول غواړئ په خپل موبایل کې نو د ویډیو تر اخره پورې وګورئ، او که تاسو چېرې تر اوسه پورې زموږ د پښتو فوټو ایډیټینګ یوټیوب چینل نه وي سبسکرایب کړئ نو پلیز دا سبسکرایب کړئ. د ټولو ناول به تاسو په خپل موبایل کې د PicsArt اپلیکیشن اوپن کړئ او د بیکګراوند چې کوم دی دا به تاسو په PicsArt اپلیکیشن کې اوپن کړئ. دلته به راشي تاسو په ایډیټ فوټو باندې به تاسو کلیک وکړئ او دلته کې دا موټر PNG چې کومه دی د کار PNG دا به تاسو دلته کې راوړئ او وړو کې داسې سیز به ورته لږ ورکوټې کې معمولی شان، او بیا به تاسو په پلس باندې کلیک وکړئ او په ایډیټ فوټو باندې به کلیک وکړئ او دا پاکستاني جنډا چې کومه د فلیګ دا به تاسو دلته راوړئ او اپاسټي چې کومه دی هغه به تاسو معمولی شان کمه کړئ چې تاسو تصویر صحیح طریقې سره ښکاري. بیا به تاسو د تصویر چې کوم دی دا به تاسو معمولی شان تاسو ځان ته داسې زوم کړئ چې تاسو ته بیا په ریزر کې دوه کې څه مسله نه وي. که تاسو چېرې دلته غلطي وشي نو تاسو بیا خپله غلطي واپس هم اخیستلی شئ. بیا به تاسو بره چې تاسو ته کوم د برش نشان ښکاري په برش باندې به کلیک وکړئ او د ښکته په ده باندې به تاسو کلیک وکړئ، او که تاسو چیرې ورته سیز کمول غواړئ نو تاسو بیا ورته سیز هم کمولی شئ. نو تاسو ګورئ د موټر نه چې بهر ته کومه جنډا فلیګ چې کوم راوتی دی نو دا به تاسو ورنه ریزر کړئ، ختم به کړئ داسې طریقې سره. چې کله تاسو ختم کړو نو اپاسټي چې کومه دی هغه به تاسو واپس 100 کې او بیا به تاسو وګورئ که چېرې غلط راغلی وي نو تاسو به بیا په برش باندې کلیک وکړئ او بیا به د تصویر چې کوم دی دا به تاسو صحیح طریقې سره جوړ کړئ. نو تاسو به تصویر ځان ته بیا زوم کړئ او په برش باندې به کلیک وکړئ او دا سیډونو د چې کوم دی دا به ترې ریزر کړئ. چې کله تاسو ریزر کړئ نو بره تاسو ته د ټیک مارک نشان ښکاري، په دې ټیک مارک نشان باندې به تاسو کلیک وکړئ او اپاسټي چې کومه دی هغه به تاسو 100 کې نو تاسو ګورئ اوس صحیح طریقې سره راغلو. بیا به تاسو په پلس باندې کلیک وکړئ او په ایډیټ فوټو باندې کلیک وکړئ او کوم تصویر چې تاسو بسلی وي او هغه نه تاسو بیکګراوند هم ختم کړی وي هغه به تاسو دلته کې راوړئ او داسې طریقې سره به یې دلته کې ولګئ. که تاسو ته چېرې د بیکګراوند ختمېدو طریقه نه درځي چې مونږ څنګه کولی شو چې خپل تصویر نه په یو کلیک سره بیکګراوند ختم کړو نو په ډسکرپشن کې لینک موجود دی، بیکګراوند ریموو لینک ورسره لیکلی شوي دی، هغه لینک باندې به تاسو کلیک وکړئ، تاسو ته یو ویب سایټ راشي هغه کې خپل تصویر ورکړئ او په اوکې باندې کلیک وکړئ په یو سیکنډ سره به تاسو بیکګراوند اټومیټیکلی د تاسو د تصویر نه به بیکګراوند ریموو شي، ختم به شي. بیا تاسو دلته کې صحیح طریقې سره خپل تصویر جوړولی شئ. چې کله تاسو خپل تصویر راوړو بیا به تاسو فلیګ هم راوړئ، د دې بیکګراوند لینک او د دې فلیګ او د موټر چې کوم دی کار د دې ټولو لینک به زه په ډسکرپشن کې ورکړم، هلته نه به تاسو دا ټول ډاونلوډ کولی شئ. دا تاسو ګورئ د لیکل هم ما کړي دي په خپله نو د لیکلو دغه به زه ورکړم لینک به زه ورکړم په ډسکرپشن کې، هلته نه به تاسو د ټولې PNG او د لیکل بیا تاسو هلته نه را ډاونلوډ کولی شئ. بیا به تاسو دا سیو کړئ. اوس په دا چې کوم دی دا به تاسو د لایټروم اپلیکیشن کې د تصویر اوپن کړئ او هلته به تاسو ورته معمولی شان کلر وکړئ. نو ما د لایټروم اپلیکیشن اوپن کړلو د تصویر په لایټروم اپلیکیشن کې اوپن کړلو. ټولو نه اول به تاسو دلته راشئ چبۍ تاسو ته چې کومه ښکاري په دې چبۍ باندې به تاسو کلیک وکړئ او دلته کې به تاسو بره چې کوم تاسو ته میکس ښکاري په دې میکس باندې به تاسو کلیک وکړئ. ټولو نه اول به تاسو دا کلر سلیکټ کړئ او دلته اول نمبر باندې هیو چې کوم دی هغه به تاسو معمولی شان کم کړئ او سچوریشن به زیات کړئ او لومیننس چې کوم دی هغه به تاسو کم کړئ. بیا به تاسو د کلر ته راشئ، هیو چې کم دی هغه به تاسو کم کړئ او سچوریشن چې کم دی هغه به تاسو زیات کړئ او لومیننس چې کم دی هغه به هم تاسو کم کړئ. بیا به تاسو ورپسې چې کم کلر دی هغه ته به راشئ، هیو به لږ معمولی شان کم کړئ او سچوریشن به معمولی شان کم کړئ، لومیننس چې کم دی هغه به تاسو معمولی شان مخکې کړئ. بیا به تاسو په ډن باندې کلیک وکړئ. اوس ورپسې چې کوم آپشن دی هغه ته به راشئ، کلیریټي چې کومه دی هغه به تاسو معمولی شان مخکې کړئ او ویګنیټ چې کوم دی هغه به تاسو کم کړئ. نو تاسو ګورئ تصویر ښه صحیح طریقې سره او مزیدار طریقې سره سیو کېدو دپاره په 3 ډاټ باندې کلیک وکړئ، سیو ټو ډیوایس باندې به کلیک وکړئ، هائی کوالټي باندې کلیک وکړئ او په اوکې باندې کلیک وکړئ. د تصویر به تاسو په موبایل کې سیو شي. د نننۍ ویډیو دا د بلې ویډیو پر خپل ورې فون لاته اجازت ورکړئ. په لوی الله مو سپارم، د الله په امان.